द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द हिजरत नबाद नाजिल शवे दे 95 दे पनुज़ूल की पस द सूरतुल हदीद न नाजिल दे। तरतीब द मसहफ़ की वसल्वेख्तम सूरत द कुरान करीम दे पस द सूरतुल अहक़ाफ़ न लगी दले दे। दी ज़ैना द कुरान करीम द सलोरमी हिस्सी सलोरम बाब शुरू की चिपदी की त्रि सूरतुन दी सूरह मुहम्मद, सूरह फ़त्ह और सूरह हुजुरात। पदी त्रिवाणु सूरतुन की द जिहाद, क़िताल और द तंजीम और द आदाब बयान दे। दी सूरत द सूरह मुहम्मद वही बलनुम द दी सूरतुल क़िताल हम दे। रबत द दी सूरत द मा सबक़ सरा बगणु जुह बांधियो यौ दागी नदा चहर कला मखकी सूरतुनों के इसबात द तौहीद द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वशा नुपदी सूरत के हुक्म द क़िताल कौसुम मसाला द तौहीद सुक नमनी अगी सर क़िताल के या मखकी सूरत पाखिर की वो फरमाइल बला दा मसाला दरसवल हुदा नुपदी सूरत की जरिया दरसवल च क़िताल फी सबीलिल्लाहि ताला दे। जिहाद और क़िताल हम द इला द कलिमतुल्लाह द पारवी मसली द रसौल द पारई। या मख की सूरत की फरमाइलु फस्बिर ज़का चियागी की द दावत व द तबलीग बयान मैदान द दावत व द तबलीग के सबर पकारी। दी सूरत की इंतहा द सबर खई चिदा सबर बोरत तरसो के आखिर बिया द क़िताल हुक्म भी बिया बोर सर जंगम के। या मख की सूरत पाखिर की वो फरमाइल फहल युहलकु इल्लल कौमुल फासिकून न हलाकी मगर कौम फासिका। नुपदी सूरत की जिहाद द मुजाहिद ज़िक्र कई चिदा द फासिक द हलाकत सबबी अल्लाह द मुजाहिदीन व पलास फासिकान तबाकई आज़ाब और लब दुनिया की वरकई। चा तपोस कौ द सूरह अहक़ाफ़ द आखिरी आयत पबारकी जो कुरान वही हल युहलकु इल्लल कौमुल फासिकून नुफ़कैफ़ा युहलकुल फासिकू दा फासिक बसंग तबाकी इन कान लहु अमलुन सालिह चिदा फासिक नेकियों कई दी ईमान दावम कई। नुददी सूरत पावल के दागी जवाब शो अल्लज़ीना कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि अज़ल्ल अअमालहुम। ददी बेईमानो फासिकानो अमलुना तबादी अज़ल्ल अअमालहुम। तफसीर ने शापूरी दारबत जिक्र करो
چې فکیف یهلک الفاسق سوال د سائل کیف یهلک الفاسق اذا کان له عمل صالح. نو د دې صورت باول کې جواب شو چې فاسق کنه کا اعمال کوي نو اضل اعمالهم د دې عملونه برباد دي. دعوت صورت القتال فی سبیل اللہ تعالی. سورت سورہ محمد ہوئی اور سورہ قتال ہوئی. ولی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی الملاحم دے. زمانگا کوتاہی داروی چی دا نبی علیہ السلام دا حسن خلق پا زمن کی عفو درگزر نرمی خیگڑا احسان دعاگانی دشمن لا دا بیانی کی پا عنوان دا سیرت او دا خیستہ اخلاق پا عنوان. خود نبی علیہ السلام دا خکل اخلاقنا یو خلق قتالم دے چی پیغمبر پاک زدیان نادیان باغیان کافران وجلی دی. دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کی یو اتیا جہادون شوی دی دا قتال. اویش غزوات دی سلور پنزو سرایا دی. دشمن پا مر خوشحال شوے دے او دا دشمن کافر دا وجل حکمی کڑے دے پاغی وعدہ دا جنت او دا نور و نعمتونیم کڑے دا او ترغیب صحابہ لور کڑے دے. اس دا وجل دا کافر سختی دا کافر سارا دا نبی علیہ السلام پا اخلاقو کی نبیانی. دا نبی علیہ السلام پا اخلاقو کی دا ہوں چی دا خیبر پا موقع یہودیانو تیوی یا اخوان القردت والخنازیر وعبدت الطاغوت. اے دا خنزیران ورونو اے دا شادوگان ورونو او دا شیطان پوجاریان نرمی پستی خبری پخپل زائوی. خدا سورا سختی خبری دی دا سکنوئی چی پیغمبر بیا زدیانو دشمنانو تداموی دا بنوی قریظہ زوانانی وجلی دی چی کل آغی آحد شکنی اکڑا. نوجوانان بے یو رانی و علالاو بے دا اللہ دا حبیب پا اخلاقو کی عفو اشتا چاد پارا نو سختی ہم شتا دا چاد پارا. ہر چا سر داغا مناسب معاملہ شویدہ. احد پا مقام حدیث کی رہی نبی علیہ السلام نے صحابہ چاپے رہی. نبی علیہ السلام خپل تورا مبارک روی استلا او داسی اچھتے اونی والا. صحابہ کرام تیوی من اخذہو منی دا تورا با زمانہ سوک اخری. طول صحابہ لاسونو اچت کرل او ہر چا چغوالا انا یا رسول اللہ فیدا کا ابی و امی یا رسول اللہ. مالا راکد اللہ حبیب دا ستاسو برکتی تورا مالا راکے. ارچا دا ارمانو کو لاسونے اونی والاگدہ کرو. نبی علیہ السلام لاس مبارک راغن کو
بیاوی داسی چالا نور کو من اخذه منی بحقه دا تورا با زمانہ سوک اخلی چی بیائی حق و مادا کی صحابوی اریدل اولا سنے اخکت اکڑل ولی دا اللہ دا پیغمبر دا توری خلوی حق دے دا بلا سوک ادا کی یو صحابی پاسے دا ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو دجانے کنیت دے نوم سماک دے سماک ابن خراشا دیوی انا اخذه بحقه یا رسول اللہ مالا راک زبد دی توری حق مادا کا او خیارو پویدل چی دا اللہ دا پیغمبر مقصد سدے دا حق نا مراد سدے نبی علیہ السلام ورلتورا ورکڑا والا حق بے ادا کے لوز دیو کو دا رسول اللہ تورا مبارک پلاس کڑا او دا کافرانو صفونو تننوتا حدیث کی رازی پا بل زیبے ورلا گزار نکاو رسابا دا سر پا دی منز بے ورلا تورا راچولا دا کافر دا کپڑے بے پی دو ٹوٹی کولا دا خبری و سوری دیم سوک نشی ویلیم سوک نشی دا دا پیغمبر اخلاقو چی یو مرگری لطورا دا دی دا پارا ورکی چی دا دی با ایمانو دا کپڑای خو پی دو ٹوٹی کا دا دی توری حق دے دا دا پیغمبر پاک تعلیمات دی دا اللہ دا پیغمبر اخلاق دی دا سیرت دے صرف نرم پستی خواگی مسواک عطر تسبیح دا خواسانا خبر ادا کر ابو دجانہ بچی کافر لپسر دا تورا راواچولن ففلقا بیہی حام المشرکین دسی گزار بے پیو کو چی دا مشرک کو پڑے بے پی دو ٹوٹے کولو نبی علیہ السلام خوشحالو سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نبی علیہ السلام پا ماما خیلے کے دے فاتحین دے اسلام کے دے پعشرہ و مبشرہ کے دے او دے دیر نشانہ بازو دا دا نخی بخطا کی دینا یوزل پا جنگ کی دا دا سر غشی خلاص شول نبی علیہ السلام صحابہ توی غش سعد لورکوئے ولی دے چی کافر پا تندیولی و اگر اپریوزی و لتی ٹکینو مالا دیر خواد راکے پیغمبر اخلاق سیرت یو غش داسیو چی وزری نوی اغول نبی علیہ السلام ورکا چی دویشتا رسائی پا دی تندید کافر سورے کا چی اغا پریواتو لتی ٹکولینو نبی علیہ السلام دمرا خاندل چی دا خاندان تشی مبارک نی ہوئی غیرتی پیغمبر ملاحم مجاہد پیغمبر زمان پیغمبر دسیم نو چی بس دشمن تم پستاو ارچا تا نرم نا چی کم زید سختے راغلے دے بیا پگڑے دے جنگی چی پسر کڑے دے جنگیالی ورطا حیران دی جنگیالی د دنیا پالاوانان ورته ګوري سپسالاران ورته ګوري چې دا څنګه پیغمبر دی دا څنګه جنگي او د جنگ اصول تننه پوري خلق حیران دي چې په احد کې دا دستي څنګه تقسیم کړي وي چې دا میمنه دا او دا میسره دا دا مقدمه دا او دا مؤخره دا او دا په جبل الرماد د غشو والو نشانه بازو ټولګي دسی تقسیم د مجاہدین و نقشہ د جہاد چنن مغا نقشی د احد تا لولی جرنیلان سلوٹ گئی حیران دی چی جرنیل خدا غالے زما پیغمبر چی ہر میدان کی گوری نو د میدان د کمالات و حدون پار کڑی دی دا سی نوا چی
چې بس صرف پسته او نرم او دشمن له دعاګانې وي او بس ذکر اذکار او منځونه او روجې وي. پیغمبر پاک چې میدان کې صحابه ولیدا هغه بیا ځان لاوه. نو سورت ته سوره محمد وی سوره قتال وی ولی محمد قتال کړي دی صلی الله علیه وسلم. نن د محمد رسول الله امتیان دا خبرې نه بیانې او نه اوري په دې پابندي دا خلق خپکی دا لا څنګه مسلې او دا لا څنګه خبرې وشو. نو د دې یو صورت دا دوه نمونه مو تعالی دا ترغیب را کوي چې محمد د دنیا عظیم مجاهد دی کمانډر دی صلی الله علیه وسلم. سورۃ القتال سورہ محمد. زمن دین یوازې د عبادت نوم نه دی د یو څو ټکو نوم نه دی. زمن په دین کې مکمل رهنمایي ده. چا سره به نرمی کې چا سره به سختی کې چا ته به معافي کې چا سره به جګړه کې د چا د ژوند به حفاظت کې او د چا د سر پرې کول بکې. ارزه کې فیصله د دین د انصاف دی د رسول الله طریقې هغه د غیرت دی د ایمان دی. نو دا سورۃ القتال دی. په دې سورۃ کې دعوت توحید یو ځای ده نور لسم نمبر آیت کې او رد شرک فی العلم دا دو ځای ده آیت نمبر 26 اور آیت نمبر 30 کے. سورت کی اسماء حسنا دا اللہ رب العالمین سلور نمونہ دی پا حذف دا تکرار. سلور نمونہ دا اللہ رب العالمین دی. سورت دا مضمون پہ اعتبار منقسم دے پا دو حصو. اولا حصہ ولنی نور لسایتون دی پدی کی ترغیب دے جہاد تا او آخرہ کی دعوت توحید تفریعاً پر نور لسم نمبر آیت کی فعلم انہو لا الہ الا اللہ چی جہاد بددی کلمت اللہ دے الہ دا پاری چی دا کلمہ اچت شی پورت شی غالب شی نافذ شی. دویمہ حصہ دا سورت دا شلم نمبر آیت نا آخرہ پورے دا پدی کی حالت دا منافقانو ذکر کئی کہ جہاد نہ کئی. یو پہلو دا سیرت منی بل نہ منی خواگی خواگی مسئلے خو کئی سخت خبرو تا جوڑ ندی او ترغیب ورکی انفاق تا دا اللہ پا دین مالو لگوئے او اتا علتون بیانی گی دا جہاد. تاسو گو رہے جہادو کے ولی زکا چی دا بیمانا دا اللہ دا لارینا خلق بندی دی سر جنگو کے. اول آیتو گو رہا الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. جہادو کے جہاد ادرے گئے دا پارد قتال ولی زکا چی الذین کفروا خلق چی کفر کڑے دے وصدوا عن سبیل اللہ اور بن شولو بندی خلق دا اللہ دا لارینا خلق دا اللہ دا دین و دا اللہ دا کتاب نا بندی. مسلمان چی غیرتیو اسلام تا چاپا بد نظر نشول کتی نن چی بے غیرت شا منس پوری ملنڈی کی گی تالی دلی دی دا ازمکا ولی ندشلی دلی چی منگ ورطا ننوزو پا جمدانا دا موس چی دا رسول اللہ دسترگو یخوالو دمانو دے پوری خنداگانی شروع کری پا اسلامی جمہوریہ پاکستان کی. مسلمان بے غیرتش
کدا غیرتی وی او په دکی د نرتوب او د قتال جذبه وی والله العظیم په دې وطن کې نا او وسمندر پا په یورپ کې چا زما د الله یو حکم پورې ملنډې نشو دا کیسه خود دین روانه شو قرآن پورې خندا دا نبی علیہ السلام پورې خندا دا منس پورې خندا دا قربانی حج روجہ عمرہ دی پورے مسخری دی ولی جذبہ دا جہاد پا مجاہد مسلمان کے پاتے نشو جذبہ نشتا دا خبری اوپر دی ناشنا دی عجیبہ دی دی دا اللہ دی کتاب نا خلق بندی دا دی عملونا برباد دی جہاد و قتال ورسروں کے یو وجہ دویمہ پا دریم نمبر آیت کی ولی تاسو قتال نہ کوئے ذالک بأن الذین کفروا اتبعوا الباطل وأن الذین آمنوا اتبعوا الحق من ربهم کافران دا باطل دی تابداران مومنان دا خپل رب دا خوانا دا حق دی تابداران حق او دا باطل خو جنگ وی کنا چې دا د باطل تابعداران دي سره جنگ وکړي کتا سو په حق ہے دریم علت د قتال پاتم نمبر آیت کی آیت نمبر 8 والذین کفروا فتعصل لهم واضل اعمالهم اور خلق چې کفر کړي دي تباہی او تعصل لهم ہلاکت دے دے دپارا جہادو کا قتالو کستا پلاسی اللہ تباکی کرا وَأَذَلَّ آمَالَهُمْ برباد دی عملون دے دریم وجہ دا قتال آیت نمبر 9 کی سلورمہ ذالک بأنهم کرہوا ما انزل اللہ جنگ ور سرو کے زکا چی دی بدگن لے دے ما انزل اللہ واغس چی نازل کری دی اللہ اللہ چی کم دین کم کتاب را لے گلے دے دا پی بد لگی نو چی دا اللہ دین پی بدلے گی بیا پا زمکہ دا اللہ دا جوان تیرولو حقداران ندی پاسے جہاد ورسرو کہے ذالک بأنہم کرہوا ما انزل اللہ فاحبط اعمالہم پنزم علت دا قتال لسم آیت کی آیت نمبر 10 کی قتالو کے پاسے جنگو کے ولی خواب اللہ قومنا تباکل اس د تباہ مستحق التباہی د مجاہد پلاستا دمر اللہ علیہم وللکافرین امثالہم ذالک بأن اللہ دائش پاگم وجہ و علت پیولسم نمبر آیت کی جہادو کا ولی ذالک بأن اللہ مولا الذین آمنوا دا پدی وجہ چی یقیناً اللہ مرگرے دے دا خلقو چی ایمانی روڑے دے وان الکافرین لا مولا لهم او بے شکا بیمانا کافران نشتر مرگرے دا غیسو کا ستاخو مولا شتا اللہ کلچی پا بدر کی چغشوا چی لنا مولا ولا مولا لکم لنا عزا ولا عزا لکم اہل عبل مشرکانو وی ابو جہل حبل استا شان دی اوچتی زمانگا عزا شتا و دی عزا نشتا نبی علیہ السلام صحابہ تو تاسو جواب ورکے اے اللہ اکبر لنا مولا ولا مولا لکم اللہ ٹولو نو اوچت دے زمان مرگرے دے ستاسو مرگرے نشتا اس بم پتہ لگی اوم علت دا قتال پا دولسم آیت کی جہادو کہے ولی
अल्लाह बदी जन्नत तबूज इन्नल्लाह युदखिलुल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। और तम इल्लत जिहाद स्वार लसम नंबर आयत की अफमन काना अला बैनतिम मिर रब्बिही कमन ज़ुय्यिना लहू सूअ अमलिही वत्तबअू अहवाअहुम। ये वाक़ा दे ची पे दलील दे दखबल रब दख्वाना दे बशान दागा चाकीदी शी ची आगला बद अमल दागा खिस्तकड़े शवे दे दख्वाइश ताबेदार दी नो जंग वर सरों के दासी सूरत की द क़िताल अहमियत बयानी और मकसद बयानी की चागा इला द कलिमतुल्लाह दे। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस दे द मिक़दाम इब्न मादी करब रज़ी अल्लाह तआला अन्हुना नबी अलैहिस्सलाम फरमाइलू लिशहीद इंदल्लाहि सिद्दतु खिसालिना शहीद पारा द अल्लाह पदर के शपक बदली दी यौ गुफ़िर लहू फी अव्वल दफ़अतिना संग चिदे शहादत दौरवान दी शी नुदत टूल गुनाहुना मुआफ शी सिवा द हुकूकुल इबाद ना। द्वेम वयरा मक़अदहू मिनल जन्ना दे द जन्नत ना बल दरजो वीनी दग वक्त शहादत के दतर जन्नत दरजे इख्कार करेशी। सलोरम वयुजावज़ु मिन अज़ाबिल क़ब्रि ददना दा अज़ाब क़ब्र तजावुज़ बचवाले उशी दे बच करेशी दा अज़ाब क़ब्र ना। सलोरम वयामनु मिनल फ़ज़इल अकबरि द क़ियामत दलवी घबराहट न बदे बचवी। वलौज़अ अन रासी अला रासी ताजुल विक़ारिल याक़ूतति मिनहा खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा। पिंजम वजह शहीद पर सर बांधे द वक़ार व द इज्जत द याक़ूत न जोड़ कड़े शवे ताज के खवदेशी चागा यव ताज द दुनिया व मा फीहा न कीमती और गौरा दे औश बलो वयुज़व्वजु इस्नतैनि व सबईना ज़ौजतन मिनल हूरिल ईन दा पिंजम 72 हूरी वरलब जन्नत की वरकड़ेशी। औश पगम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दला द शफात इजाजत वर की वयशफा फी 70 मिन अकारिबिही खबलु रिश्तेदारों की दावियों कसो शफात की दा शहीद दा शपग नेमतुन अर शहीद ला अल्लाह वर कही ची शहीद दलारे दा अल्लाह भी और शहादत मकबूल इंद अल्लाह भी दा वड़ा खबर न और नंदी पूरी मलंडी की यार बस दाखल कुल जज्बात पोरता कई और द जन्नत और द हुर खबरें कई और खलक बरांगेख्ता कई जिहाद ता दा मंग न को अल्लाह कई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते हुक्म करे हर्रिज़िल मोमिनीना अलल क़िताल जमा महबूब मोमिनान पर जंग तेज का रापुरते का यौजल पुरतकेदल स्ताकार दे चिस्ता पुरतकेदल पे इखलासी इमदाद दा अल्लाह कार दे ताउली दल पा अफगानिस्तान की चिसंगा तशलासी खड़सरी तालिबानोला अल्लाह द 250 मलकुनु इत्तिफाक कमजोरे को और नाटो चिनेटो अफवाज आगा जिल्लत द तेख्ती मजबूरी शुआ औलाडल प दुनिया के रुसवा शुआ सईदा चिस साजिशुना बई सदा गई मंसूबी हुई झंडे बई स प्लानिंग बई हो जमा दा अल्लाह फैसली बददी दा टोली मंसूबी तबाह की ददी दा टोली इरादी ब बर्बादी की कल ची पे इखलास मुजाहिद पोरतशवे रे दा अल्लाह इमदाद द बरन रा खुशवे रे तशलासी मुजाहिद सारा अल्लाह मरस्त कई प मुकाबला द हिज़्ब शैतान खुदा नदा
چې په جماعتونو کې هم دماکې کوو، په بازارونو کې هم کوو، بې ګناه مسلمانانو هم وژنه او دې له نوم د جهاد ورکا. جهاد کچر حکم د شریعت دی، نو په دې جهاد کې بیا اصول او آداب دي. قرآن وایي منځ کوئ، نو شریعت کې دا ښودنه هم شوې ده چې څنګه به کوئ. دقسې قرآن که د قتال او د جهاد خبره کوي، نو د هغې دپاره هم اصول دي. د هر چا وجل او د هر ځای کې انتشار او د وینې تویول دا جهاد به نه. کله چې د شریعت د ښودلي شوي اصولو مطابق وي، په اخلاص مجاهد پاسي، نو دا به جهاد وي. او که جهاد د شریعت او د قرآن د ښودلي شوي اصولو خلاف وي، نو دې ته بیا یقینا چې دهشتګردي وویلی شي. جهاد دپاره قرآن کریم درې منازل ذکر کړي دي. یو ابتدائی منزل دی چې د دې بیان په سوره بقره کې کیږي. دې له درې خبرې ضروری وي. یو ټریننګ د مجاهد دی، هلته په 128 آیت کې 10 صفتونه د مجاهد د تربیت او د ټریننګ دپاره، چې 15 د عقیدې سره متعلق او 15 د عمل سره متعلق. دویم اصلاح د ملک نو 4 قوانین د هغې دپاره ذکر کوي. دریم اصلاح د کور نو 18 قوانین د هغې دپاره ذکر کوي سوره بقره کې. دویم درمیانی منزل د جهاد نو هغې کې د میدان جهاد قاعدې ذکر کوي سوره انفال کې. 6 قاعدې د میدان جهاد دی او هم تقریر د امیر د قیدیانو ته. دریم آخری منزل دی د جهاد چې هغې کې آداب دی پس د فتح نه. هغه سوره حجرات کې ذکر کوي، په سوره مجادله کې ذکر کوي. داسې نه ده چې بس ټوپک راواله او مجاهد شوې سړی دې پرېښاو دی او دا مه ګوره چې دا مسلمان دی که کافر دی، دا ګناهګار دی که بې ګناه دی، د ده وجل روا دي که ناروا دي. خپل کور ته په خپل لاس اور ورته که او دا به جهاد شي. نه، جهاد به د اعلا د کلمت الله دپاره او په اصولو د قرآن به وي، په اصولو د نبی علیہ السلام به وي. بیا ګوره چې د یو څو مجاهدینو په لاس الله څومره خیر خوری. هر شعبه د دین د نااهلو د لاسه خرابیږي. جهاد کې هم نااهله سازشونه کوي، نو د هغې د لاسه په عالمي سطح جهاد بدنام شي او د هغې اثرات دا راښکاره شول چې نن د دې مسلې د جهاد او قتال نه مسلمانان هم بېګانه دي او مسلمانان هم دې ته انتها پسندي وایي، دهشتګردي وایي. صحیح ده چې جماعت ته به مزګزارو په جامه کې به غلم راځي چې هغه به د مزګزارو پیزار پټوي، خو څوک به دا نه وایي چې جماعت ته غله راځي، ولې دې ته خو د الله عبادت کوونکي راځي او غل پکې راغلی. جهاد کې به هم داسې نااهله خلک وي چې هغه به جهاد بدنامۍ بې دینه وي، د دین د اصولو نه به خبر نه وي، خو د هغې د لاسه جهاد او قتال بدنامول او د دین انکار کول دا انصاف نه دی. پورا سورتونه لکه دا سورت ټول په جهاد دی. سوره عادیات، سوره انفال ټول په جهاد چلیږي. سوره حدید د اوسپنې بیان جهاد دپاره دا ذریعہ ده، هلته د جهاد تذکره ده. سوره توبه کې 400 آیتونه د قرآن کریم په دې عنوان صراحتا روان شوي دي. د دې وجې نه مولانا عبید الله سندی رحمت الله علیه امام انقلاب اب وی د قرآن خلاصی دغه ده، نچوړی دغه ده چې مسلمان به د الله پر ډله کې او د الله د دشمن دپاره به مقابلې له ولاړي دشمن ته. دا د قرآن مرام دی. حسین علی رحمت الله علیه وی نه، مقصد د قرآن توحید دی، ولی جهاد هم د توحید دپاره دی، لا اله الا الله دپاره. دا یو مقدس عنوان دی. دا عنوان که چا بدنام کړی دی نو د هغې غلطي او کوتاهي ده
خود دین انکار د یو څو افرادو د وجینا د چا د غلطیانو د وجینا دا د مسلمان شایان شان بنی الله رب العزت دې په حق سچ باندې من کلک کی اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم اللهم قونا في رزاك وخذل الخير بناسيتنا واجعل الإسلام منتهى رجائنا لا إله إلا أنت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.